سلام و وقت بخیر. با آخر خط خوش آمدید. ادامه نگرانی ها از چگونگی وضعیت حقوق بشری در افغانستان، تشویش ها از این ناحیه جدی و بجاست و یا فشار و پروپاگند. در ادامه نگرانی ها از وضعیت بد حقوق بشری در افغانستان، ریچارد بینت گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل متحد میگوید که آینده باثبات و احترام به حقوق بشر در افغانستان مستلزم رسیدگی به معافیت طولانی مدت از مجازات در این کشور است. بنت از جامعه جهانی خواسته که نقض حقوق بشری در افغانستان را در دادگاه بین المللی دادگستری و پیگیری کند. آقای بنت افزوده که تحقیقات دادگاه کیفری بین المللی در مورد افغانستان در جریان است و ابراز امیدواری کرده که راه‌های دیگر نیز برای پاسخگویی استفاده شود. در سوی دیگر و در واکنش به سخنان آقای بنت، ذبیح الله مجاهد سخنگوی حکومت سرپرست گفته که نسبت به گذشته همه مردان و زنان در افغانستان به مراتب مسئولیت فیزیکی، مالی و روحی دارند. کس بر حق کس تجاوز کرده نمیتواند. هر فرد صاحب حق شرعی خود است و در امنیت کلی به سر میبرد. آقای مجاهد گزارش جدید ریچارد بنت گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل متحد برای افغانستان را پروپاگند علیه حاکمیت فعلی خوانده است. حال پرسش این است که وضعیت حقوق بشری در افغانستان در حال حاضر چگونه است؟ آیا نگرانی ها از وضعیت بد حقوق بشری در افغانستان بجاست و یا تبلیغ و پروپاگند است؟ آیا غربی ها از حالت فعلی افغانستان بیخبر و شایع پراکنی می کند و یا وضعیت به راستی نگران کننده است؟ این و چند پرسش دیگر را از مهمانان شریک در بحث می پرسم. مهمانان من در این برنامه آقایان هر یک محمد سلیم پیگیر، رئیس حزب متحد فکری افغانستان، سید منهاج آقا، آگاه مسائل سیاسی، و بصیر دهزاد، استاد پیشین دانشگاه کابل و معاون انجمن سراسری حقوقدانان افغانستان با ما در این بحث هستند. مهمانان نیز تشکر که به بحث حاضر شدین. بحث را با پیگیر صاحب آغاز میکنیم. پیگیر صاحب، دیدگاه شما چی است؟ حالا آقای بنت نگرانی کرده از وضعیت بد حقوق بشری در افغانستان و گفته که در دادگاه بین المللی دادگستری پیگیری خواهد شد موضوع حقوق بشری در افغانستان. در سوی دیگر حکومت سرپرست حالا واکنش نشان میده به این گزارش گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد درباره افغانستان و میگه که حقوق بشری آنچنان نیست، حالا بهتر شده نسبت به گذشته، و موارد حقوق بشری هم یک نوع پروپاگند تبلیغ منفی است علیه حاکمیت فعلی افغانستان. سلام خدمت شما مهدی صاحب، علیکم السلام. مهمانان گرامی در بحث و بینندگان عزیز تلویزیون شما، ببینید او چیزی که غربی ها میگن و هم درست نیست، و او چیزی که امارت اسلامی افغانستان میگه و هم درست نیست. ما در افغانستان هستیم و حقیقی میبینیم. ما سر تا پا جلسه را تعقیب کردم. موضوع چند مورد، مثلا موضوع نسل کشی، موضوع دیگه بود که درست نبود، ولی زیاد که جلسه شورای حقوق بشر چرخش داشت سر خانم ها بود. حقیقت چی است پیگیر صاحب؟ حالا براتون تشریح میکنم. حقیقت هم نیست که مکاتب بسته است، دانشگاه و پوهنتون بسته است، و هو حق کارم که باید خانم ها داشته باشد نداره. پارکام بسته است، امامان بسته است، آرایشگاه ها بسته است بر خانم ها. اینی حق است که حسن مورد مقاطر دانشگاه و پانتون که خداوند هم برش داده، شریعت هم برشان داده، انسانیت هم برشان داده، افغانیت هم برشان داده، ولی یکم از پیشون گرفت. فکر نمی کنید پیگیر صاحب موارد را که بنت اشاره کرده شامل همین موارد است که شما اشاره کردن به او، مثلا زمینه کار، پنتون، مکتب و امثال دیگه که برای خانم ها در حال حاضر مهیا نیست؟ ببینید سرمی تقریبا 80% بحث سرمی موضوع بود. موضوع دیگه شخ گفتم درست، تبلیغات نسل کشی نیست، موضوعات دیگه گفتن قابل قبول نیست، ولی موضوع خود ما میفهمیم، شما میفهمید که این موضوع در افغانستان وجود داره. ما دختران عقشه از پیششان گرفتیم، خانم ها را از پیششان گرفتیم، حتی ما وارنه ایمانیم در کمو
کسایی که شکر دارن و چربی خون دارن نیمانیم در پارک بره قدم بزنن، یک از پیشان گرفتی؟ پس ببین خب ما میشه در بسا گفتیم غربی ها اونا مثل افغان ها وار نیستن که زود یخن لیخن شون عصبانی شون، اونا در پنبه میکشن در خنده میکشید. اینه بفهم امارت اسلامی افغانستان. ببینید اگر این در لایحه و یا در شورای اهمیت بردن یک لیست جور میکنن که اینی افراد ضد حقوق بشر هستند، ضد تعلیم هستند، ضد تحصیل هستند، ضد پیشرفت هستند، اینا باید محکمه شد. اشاره هم داشت آقای بنت از لایحه از مختر میگه دادگاه گستری به خاطر اگر در اون محکمه لایحه بس پس میگه دستگیری شد با کدام ماناست که بازو دستگیر میکنن شورای هم ما شما ما چیزه اونم اون مطل مکمه شا گفته مرغابی را در دیگ کلان انداخته جوش می تو فکر میکنه که ما اوبازی میکنم افغان ها مترس اموز امارات اسلامی افغانستان هم فکر میکنه که اوبازی میکنه خبر نیه که جوش داده رئیس و کشورهای غربی جوش داده ما را رئیس و هر قدر هم که میگی امروز سوا 3 سال میشه همون کشورهای غربی فکر میکنن حالا در حقیقت مسئله حقوق بشر را پیگیری میکنه در افغانستان و صادقانه عمل میکنه؟ هرگز نه. آیا خودت به وطن دل سوختانده که غربی ها بسوزانه؟ آیا خودت به وطن صادق هستی که اونا صادق به وطنت باشن؟ هرگز نه. من نمیگم که کلش راست میگه کلشان واوا به خاطر دختر افغان هر روز عشق میریده که چرا دختر افغان؟ آیا ما تو به خاطر دختر افغان عشق ریختیم؟ آیا سر آینده خود فکر کردیم که فردا چی میشه؟ آیا این فکر کردیم که چند سال بعد در ملالای زیجن تو ددگه شفاخانه ها که مخصوص خانم هاست در اوجه این دکترها در تقاوت بره ما چی خواهد کردیم؟ کی روان کنیم؟ سر از این فکر کردیم؟ همین یکلون در بسته و رزگان 3 دکتر زن است برای خانم ها در بسته ولایت سر از این فکر کردیم؟ یعنی فکر نکرده حاکمیت هرگز نه اگر فکر میکرد خود در دابال در طول 3 سال ما 3 دوره درست پیدیسته مسئلین که طب خواندن اونا فارغ میشدن از اقل ما 4-5 هزار دکتر اضافه میداشتیم که امروز نداریم های فکر کدیل که در هر روز ولایت ها چیغ میزنه که ما معلم زن نداریم سر از این فکر کدیل خارجی ها فکر بکنه شما چی فکر کنید خارجی ها را بیکار شیشتا فقط دوربین رزشان سر افغانستان فکر میکنن و 24 سال عشق میریزن ما خود چی کنیم و هی جلسات که میشه باور کنین کل از یه اسناد جمع میکنه در مورد ما فردای باز بی 52 بالای سر ماست داره بزن مره بکش تشکر به خاطر از این که میگه صحبتاتون رو میداشتم مردم ضد فرهنگ، ضد مکتب، ضد کلتور هستید از او خاطر باید کشته شوید و ما شما بی جواب تشکر باز 40 سال لگه در فرق ما بزنن سپاس برمیگردیم تشکر دهزاد صاحب دیدگاه شما چی است؟ آیا واقعا در حال حاضر در افغانستان نقض حقوق بشری جریان داره؟ از سلام احترام به شما به جناب پیگیر صاحب بینندگان محترم تلویزیون وزین نور خدمتان عرض بکنم که موضوع حقوق بشر باید از 2 بعد دید یکی که ارزیابی هایی که بر بنیاد فاکت ها از وقایع نقض حقوق بشر ارتکاب جرایم ضد بشری در افغانستان به سازمان ملل متحد و اخصا به شورای حقوق بشر ملل متحد مواصلت میکنند فاکت ها جمعاری میشه از نتیجه فاکت ها نتیجه گیری صورت میگیره که بالاخره آقای ریچارد بنت در گزارش اخیرشان یک بار دیگه تشویش خود به خاطر نقض حقوق بشر در افغانستان نقض حقوق انسانی زنان و دختران در افغانستان ابراز کردند. بعد دیگه موضوع فاکت ها و واقعیت هایی که در داخل افغانستان است که از این
مشکل است که انکار کرد. برای شما معلوم است که در جامعه افغانستان، جامعه تقریبا 40 میلیونی افغانستان که بیش از نصف زیره زنان و دختران تشکیل میتن، اگر محاسبه کنیم بیشتر از 20 میلیون، ای یک سلب حق بیش از نصف نفوذ افغانستان است در کسب دانش، حق کار، حق رشد استعدادهای ذهنیشان، خلاقیت هایی که یک انسان داره، ذکاوتی که دارن. ببینین زنان افغانستان نه تنها که از لحاظ کسب آموزش محروم هستند، حتی از مسائلی که مربوط به احساسات زنانه خودشان میشه که هیچ ارتباط به مرد و به سیاست نداره، از اونها هم محروم شناخته شدن. زنها حق گشت و گذار در پارک ندارن، در حمام رفتن ندارن و مثل از ده ها موارد دیگه است. اما مسائل حقوق ولی به بشری که در حالا افغانستان تاکید نداشت. حکومت سرپرست بخصوص بر درباره این گزارش آقای مجاهد گفته که به مراتب مسئولیت فیزیکی، مالی و روحی حالا بیشتر شده نسبت به گذشته، نقض حقوق بشری عام نیست، توطئه است علیه حاکمیت فعلی افغانستان، رد شده از سوی حکومت سرپرست. ما فکر میکنیم که آنچه آقای مجاهد میگه در قلب و در زبان شاید تفاوت بکنه. ممکن است که از لحاظ احساسی درونی خودش بفهمه که مطالب از دیدگاه سیاست و رونه جلوه میده. در حالی که ما تنها و تنها سر از این حرف نمیزنیم که ملل متحد چی میگه یا کشورهای مختلف در قبال افغانستان چی میگه. شما در برابر یک اکثریت خاموش در افغانستان قرار دارین که حق حرف زدن ندارن، در صورتی که حرف بزنن، در صورتی که انتقاد بکنن، در صورتی که انگشت محکومیت و طرف طالبان دراز بکنن زندانی میشن. و از این نباید انکار کرد که ده ها هزار زندانی در داخل زندان های استخبارات طالبان هستند و در اوجه مسئله شکنجه، مسئله تعرض به عفت حتی دخترها و زنهایی که در اوجه دستگیر میشن، اینا واقعیت های از دخترهایی که بالاخره فرصت پیدا کردن که از افغانستان خارج شن، اونا مصاحبه هایشان با اشک و با ماتم بیان میکنن. اونا زندگیشان در آینده هم با آسیب پذیری های مختلف مواجه است که اونا چی شرایط را گذشتاندن. مسئله امنیت و آنچه که طالبان میگن در این نیست که یک زن تنها و تنها حق میراث خود داشته باشه. در کدام زمان شش قانون اساسی افغانستان حق میراث زنها سلب شده؟ مثال بدیم. در کدام مورد زنها در مسائل ازدواج از لحاظ قانونی محدودیت برشان بوده؟ آنچه که در کلتور، در عرف تعامل مناطب عقب مانده و ناشی از کلتور عقب مانده بوده که دختر 12 ساله در عقد نکاح قرار گرفته، دختر 13 ساله در عقد نکاح یک شخص 60 ساله قرار گرفته، اونا مربوط کلتور و فرهنگ عقب مانده جامعه افغانستان است. که اما حق از در قوانین تسجیل بوده، فعلا اینمی قانونی که حق زن تجلیل بکنه قانون وجود نداره، قانون اساسی وجود نداره. به این خاطر ما از نام انجمن سراسری حقوق دانای افغانستان هم این بیان میکنم که تا زمانی که زندگی مردم هم از زن و مرد قانونیزه نشه، در وجود یک قانون اساسی، در وجود قوانین دیگه که مثلا قانون مدنی افغانستان که فعلا مورد استفاده قرار نمیگیره، ممنوع شده استفاده از او، اینا همش مسائل تبلیغی است که حق تنها به این نیست که زن یک خانم خوب، همسر خوب باشه، یک مادر خوب باشه و یک دختر خوب باشه. این همه تبلیغ ملاهایی است که در هر جا تبلیغ میکنند که اینی حق زن است. حق زن حق داشتن جایگاه وزین اجتماعی، سیاسی، اقتصادی در جامعه است، در روند انکشاف جامعه است. شما تاریخ بیش از 100 سال زنان در جهان بررسی بکنید که هفته آینده از 8 مارس به تحلیل گرفته میشه که زن در کدام عرصه های اجتماعی تقریبا نصف سهم بزرگ در انکشاف در همه جهات اجتماعی اقتصادی جامعه داشتند. امروز زن افغان در آنجایی که امکان زمینه برش است، در انگلستان یک دکتر زن طب
اختراعات جدید در مبارزه با سرطان انجام میده. او خلاقیت برش تشکر داره که بهزاد اوج صاحب. استفاده میشه. به این خاطر ببخشید که من چند حرف کوتاه هم در این مورد بسیار برتون کوتاه بهزاد بگم صاحب، که بفرمایید. زمانی که انسان افغان محکوم از این باشه که نتونن صدای خود برسن به مردم بگه، او با قمچین، با کیبل، با تهدید به مرگ، با اختناق و سیاست رسمی دولت مواجه باشه، شما از کجا از این میرین که آزادی از حق زن داده میشه یا حق شهروند داده میشه؟ شما در برابر یک اکثریت خاموش قرار دارین که حق ندارن صدایشان بیرون بکشن و حکومت طالبایی را باید بدانه که با کمال تاسفی این مسئله واضح است تشکر که در تجدید جامعه ملی قرار دارند. دهزاد صاحب، ممنون، سپاس. منهاج صاحب، دهزاد صاحب و پیگیر صاحب، وضعیت حقوق بشری افغانستان که ویله حق اخیستل سوی ده خلکو نه، پیگیر صاحب ویله هم دست نور موارد است، مثلا مکتبونه دی و پانتونی دقیقه بسته دی پمده ایمانا دی، تحصو نظر سده منهاج صاحب، آیا وضعیت حقوق بشری اگر سس مثلا غربیان وی و هغه سس حکومت سرپرست ورته تاکید کوي، آیا دواړه رښتیا دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامد او مسلم آباد، لومړی تاسو ته او ستاسو قدرمنو مېلمنو ته په ګیر ثبت او دغه بل مېلمه ته لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه. علیکم السلام. د بشر حقوق او د افغانستان اوسنی وضعیت او د افغانستان پیلي نظام حکومت ولی دغه په دغه سیو حالت کې قرار لري که موږ تاسو چیرې دا موږ پیګر صابون په داخل کې ګرځي، یو حقوق نقضول دي او یو هم حقوق ته لاسرسی پیدا کول دي. زول په افغانستان کې په اوسنۍ اراضي باندې د حکومتولۍ لخوا کوم نظام څه چلی دا له دوو شیانو سره ستونزې نه لري، بلکې د هغه دوه شیان د بشر حقوق تعریفوي. موږ د بشر د حقوقو په اړه باندې باید دومره ووایو چې یو مشکلات یو نقص ده. دغه دواړه تر مابینځ لوی توفیر دا ده چې مشکلاتو ته لاسرسی او نقص ته لاسرسی، دا باید ډیر ځیرک ډیر عمیق څېړنه په دې کې وسي. ګورئ، یو مثال ته که اوس پیګر صاحب دا خبره وکړله چې مکاتب د نجونو پر مخ باندې بند دي، دا یو نقص ده او دا د نجونو حقوق دي چې حاصل شوي دي. زما په نظر باندې زه وایم ښه به دایي چې د نجونو او خزو او هغه قشر څنګه په ځمکه باندې ژوند کې له انسانیت څخه مزه اخلي، زه وایم چې کله چې هغه ووژل شي بیا د دې حالات د نقص دي، د دې حقوق نقص دي، او که د دې په ژوند کې هغه اړخونه چې دې ور باندې رسیدګي کولای شي، دې ور باندې ژوند کولای شي، دې ورته ژوند ته پیشرفت باندې ور کولای شي، هغه پر امن وي، هغه باثبات وي، هغه په ارام باندې وي، بیا دې ته نقص نه ویل کېږي. زه وایم چې کله چې د نجونو پر مخ باندې مکاتب، دا د یو مثال زه وایم، کله چې د نجونو پر مخ باندې مکاتب په افغانستان کې بند دي، دا مشکل ده. دې ته نقص زه نه وایم، ځکه یې نه وایم. ګورئ، کله چې بشریت ته هغه که د کوروي مثال راواخو، د مځکې پر کوره باندې که په یو اړخ باندې یوه نجلۍ ژوند کوي، بیا د دغې حیثیت او د همدې کورې په بل اړخ باندې کوم نجلۍ ژوند کوي، بیا د هغې حیثیت او د دې دواړه یو دی. که دا وژل کېږي، د دې هم حق تلب ده. که هغه وژل کېږي، د هغه هم حق تلب ده. دغه ته هم نقض ویل کېږي او هغه ته هم نقض ویل کېږي. حالاً په افغانستان کې بخښنه سره، حالاً په افغانستان کې ښځې کولای شي بازار ته ولاړ شي، ښځې کولای شي ټولنیز ژوند وکړي، ښځې کولای شي پر امن او باعزت تر یو ځایه پورې ولاړ شي او بیرته کور ته په عزت باندې راستنې شي. او پرده د ښځې لپاره، یعنې د افغانستان او عزتمنې ښځې په خپله باندې ستر او حجاب د ځان لپاره خوښوي، لیکن دلته که نن د نجونو پر مخ باندې مکاتب بند دي، هغه د یو مشکل له اړخه داسې مشکل چې په کال باندې په یو پنځو میاشتو باندې په یو میاشت بعد به هغه مشکل ته حل رسی پیدا شي، حل لاره به ورته پیدا شي، او دغه مشکل ته به د رسیدګي اجازه ورکولای شي. زه وایم چې کله چې په غزه کې د ښځو دغه حال ده، د نجونو دغه حال ده، پرون به تاسو راپور کتلی چې هغه ښځې نجونې چې مرستو ته راټولې شوې وې، د خوړو څه یې نه لرل، په هغو باندې بمبه په هغه شهیدان شوې، تقریبا 112 نفره شهیدان په هغه کې لرو، د زیات شمېر باندې زخمیان
زه دا وایم چې هغه نجونې هم دغه رقم ته دي لکه د افغانستان نجونې، هغه هم دغسې جغرافیه ده لکه د افغانستان، هغه هم دغسې یو ملت ده لکه د افغانستان. کله چې هغه مرستې ته لاسرسی پیدا کوي او ما ورته وویل ګوره، هغه ښځې هغه نجونې هغه په بمبار باندې نه وي لګېدلې، هغو باندې بمونه نه دي ورېدلي، له هوا نه دي ویشتل شوي، بلکې هغه باندې ډزې شوي دي، هغه په ټکانو باندې شهیدانې شوي دي. کله چې هغو ته موږ نقض نه وایو، او په افغانستان کې انجلۍ چې هغه کور ته، بازار ته، ټولنیز ژوند ته، هر څه ته اړتیا لري او هغه ته لاسرسی لري او هغه په ښه توګه کولای شي پر امن او باثبات ترلاسه کړي، دلته بیا د بشر حقوق نقض. زه وایم چې دا یو توانده چې پر افغانانو باندې لګېږي، دا یو دغه په خپله یو جنایتکاره کړنه ده چې د افغانانو پر اړه باندې داسې یو راپور جوړېږي. په ټولنیز ژوند کې موږ تاسو وینو چې افغانانو د ښځو ژوند ته، د نجونو ژوند ته جدي پاملرنه کړې ده. کله چې موږ تاسو په ښار کې ګرځو، یعنی دا په یقین باندې زه ویلای سم، کله چې یو ښځه په بازار کې په یو سړک باندې تېرېږي، هغه ترافیک یا هغه پولیس هلته ولاړ ده د دې امنیت لپاره، د افغانانو د امنیت لپاره، هغه دغه ټول سړک جامعي، بلکې هغه ښځه تر لاس نیسي او تر سړکې دا بل پاته پورې باسي. دا یو عزت ده چې دا ښایسته ورکول شوی ده. دا هغه د بشر حقوق دي چې دغه پایمال نه دي، بلکې د دې ساتنه شوې ده، دې ته د ابرو د عزت په نظر باندې کتل شوی دي. زه وایم هغه څه چې په کاتب د نجونو پر مخ باندې دي، هغه من هر څه برمیگردم بیا برای وگرزی تاسو خبر به ولی رو دیره من نوست. آقای پیگیر حالا اشارات داشت آقای منهاش درباره که حالا تفاوت وجود داره بین مشکل و نقصان، چنانه که مکاتب و بعض مسائل دیگه است او مشکل از مشکلات وجود دارد تا این مشکل برطرف شود و نقض حقوق بشری جریان ندارد. در حال حاضر زنا در بازار هستند، میگردند، در اجتماع هستند، بیرون شاهد هستیم که من هاش میگه که فعالیت داره در عرصه اجتماعی. ببینید اول من سر موضوع بهزاد صاحب یک موضوع رو گفتم که تجاوز میشه با دختر خانم ها. من مصاحبه تمام این دخترها را که در خارج هستن شنیدم، ولی یکشان نگفت که به من تعرض شده. میره یک فرقیت باید داشته باشیم. همین دیش آمایه با یکی اموش که در پارلمان کانادا صحبت کرد، در یکی از رسانه های خارجی خبرنگار سه بار از پیش پرسان کرد بگو که در حق خودت چی شده، بگو ما شنیدیم، با وجود که خودش گفت من 41 روز بندی بودم. ما نمیگیم که همه چیز درست است، ولی بیاین که سر ناموس افغان تهمت نکنیم. تعرض نیست بالای دختران افغان، در هیچ جای تعرض نشده، بیاین که تهمت حوز کنیم. بیاین سر موضوع منهاج صاحب. منهاج صاحب درست است که فلسطین مسلمان ها را اسرائیل میکشه. هیچ مسلمان هیچ بشر قبول نداره. ظلم که در طول تاریخ بالای فلسطینی ها شده، تقریبا همون ظلم بالای افغانستان هم شده، یک چیز اضافه تر. تا در طول 20 سال اشغال، اشغال روسا، بالاخره همون ظلم بالای افغانستان شده. ولی اگر تا دیروز دختران افغان مکتب میرفت که اشغال بود، خارجی ها بود، عساکر امریکایی بود، چل چند کشور بود، شاید درست نبوده باشه. ولی امروز چرا منهاج صاحب؟ امروز که نظام اسلامی، وزرا کلش علمای دین، رئیسا علمای دین، ماموران علمای دین، همگی امروز که فضا ایجاد است، امروز چرا؟ امروز باید شبان برن، شبانان باید برن درس بخوانند، امروز چرا بسته باشه؟ مشکل باید حل میشد. همین مشکلی که ما در مورد مکاتب داریم، همین چرا حل نمیشه؟ دو نیم سال شد. اگر کدام مشکل قلمی دارین بیایید پیش ما، براتون خط میتونم 15 دقیقه در مورد همه چیز برتان نشته میکنم میتونم 15 دقیقه زیاد اون مرا وقت ندید. ولی این مشکل باید حل شوه. این سال سوم چرا شد؟ این باید حل شوه. بدون از او منها چه بگرامی، شما دسته تبر هستین که به دست
خارجی ها دادین و خارجی ها در فرق فرق ما میزنن. شما در طول 3 سال هر هفته درباره افغانستان جلسه است، این همی 3-4 موضوع خارجی ها، آزادی بیان است، حقوق بشر است، مکاتب است، پانتون هاست، حکومت همه شمول کل دنیا خسته شد. ما طرفدار حکومت همه شمول نیستیم، ما طرفدار حکومت قانونمند هستیم. ما نمیخوایم که باز دزا یک جای شوه یک حکومت جور کنه، ما مطابق قانون یک حکومت میخوایم. ولی در موارد مکاتب و پانتون ها این آینده مردم افغانستان است. من صاحب اگر شما میخواهید دوامدار حکومت بکنین، بالای مردم با سواد حکومت بکنین، نه بالای مردم بی سواد که چیز نفهمن، حتی از قانون اسلامی بی خبر باشن. پس بیاین کار بکنیم که فردا ما بالای مردم با سواد، خصوصا مادران، مشکل ما دمی است که ما اگر مادران با سواد می داشتیم، ما را در طول 40 سال که روس میره و امریکا میای و امریکا میره و باز از این خدا نخواسته چینایا و پاکستانی نبیای، این همی است که ما مادران بی سواد داریم. از فرزندای از اونا استفاده میشه. همیشه که افغانستان اشغال شده باور کنین که در هر طرف که افغان بده ملامت بده، افغان هاست که زمینه رو برشان میسر میشازه، افغان هاست که فریب میخورن، جاسوس میشن و زمینه رو برای خارجی ها میسر میسازن و یا در تانکشان میایه و یا در کشور کس زمینه برشان میسازن. پس بیاین که سر مکاتب ما جدی هستیم، جدی خواهد مانده. میره دا 15 روز برای سال جدید تعلیمی مانده. ما منتظر هستیم که رهبر امارت اسلامی افغانستان توسط یک فرمان دیگه، همروز حق مردم افغانستان است، فضا صلح‌آمیز، فضا امنیت است، همروز باید مکاتب باز شود. تشکر. ما منتظر هستیم. صحبت تا می داشته باشیم. برمیگردیم با شما پیر صاحب. حالا از لحاظ حقوقی بقای دهزاد، دادگاه کیفری بین المللی بقای بنت درخواست کرده که باید مسائل حقوق بشری پیگیری شود. از لحاظ حقوقی این دادگاه چی کرده می تانه؟ خب سوال بسیار جالب است و این سوال در دفعات قبلی هم مطرح شده. پروسه عدلی و قضایی از طریق دادگاه قضایی سازمان ملل متحد یا دادگاه کیفری ملل متحد بهتر بگویم، یک پروسه هست، یک پروسه طولانی هست، باید از جمع‌آوری فاکتا آغاز شود که در سال گذشته بیش از 700 تا 800 تا بیشترین فاکتایی که با نام ما خدمت جناب پیگی صاحبم بگویم که تا جایی که آگاهی وجود داره، فاکتا با فوتوها، با نام، با تمام مشخصات کسی که آسیب دیده و کسی که عامل بوده، اینا تعداد زیادش مواصلت کرده به سازمان ملل متحد و این پروسه باید که از جمع‌آوری فاکتا آغاز شود و بعدا باید که سازمان ملل متحد طی قطعنامه خود شورای امنیت مسئله تحقیق رسمی از این آغاز بکنه. این وظیفه بود به این ارگان ملل متحد که پروسه را آغاز بکنه. طبعا که بر از این پروسه با فاکتای اولی که وجود داره باید تحقیقات در مورد افراد که آسیب دیدن و احتمالا افراد که خود مرتکب این جرائم شدن با اونا تماسای پیدا بکنه. اما معضلات مختلفی در این مسئله وجود داره. اولی که یک تعداد فیگورهای کلیدی طالبان که در لست های سیاه است و از لحاظ حکومت و پالیسی حکومت مجرم تلقی میشن، این یک معضل است که چگونه اینا رو به این دادگاه و بالاخره به پروسه تحقیق بخواهند. مسئله دوم در این است که بعد از اینکه تحقیقات تکمیل میشه و بالاخره معلوم میشه که افراد در کتگوری های مختلف باید که بررسی شود، حکومت طالبا باعث پالیسی ساز حوادثی که در افغانستان از لحاظ نقص حقوق بشر بوده، دومی که فیگورهای کلیدی طالبان که با صلاحیت های فراقانونی در ولایات، والی ها،
زندان هایی را دارند، افراد از این زندان ها که رها شدند مصاحبه ها را کردند. یعنی کار زیاد صورت گرفته، شما فکر نکنید که چی است. مگر مثلا در ارتباط با حرف جناب پیگیر صاحب بگویم، با تمام احترام و ما خارج از کدام خوب و بغض و خارج از کدام سمگیری به اینجا و آنجا، بر ما افغانستان، مردم افغانستان مطرح است. خدمتتان عرض بکنم که در ارتباط با زنها مسئله تعرض، شما یک چیز براتون بگویم، دختر جوان هایی بودند که با گریه مطالب گفتن، اما شما این را احساس بکنید که آیا میتونه یک دختر در صفحه تلویزیون بخیزه مصاحبه بکنه که با او چی کار شده، با کجای بدنش با چوب و با چیز بله، لگد شما گفتید شده که او اصلا جمهوری میشه آقای از نژاد. جنسی. حالا این خاطر مشخصا کار دادگاه لاهه چی خواهد بود؟ درباره دادگاه لاهه اگر صحبت داشته باشین آقای نژاد. خب دادگاه لاهه خب بر شما معلومه است که یک بخش از نهادهای سازمان ملل متحد از برای جرایمی که مربوط میشه به که در کنونشنهای بین المللی اونا تعریف شدن، تسجیل شدن که مربوط میشه به نقض خشن حقوق بشر افراد، مربوط میشه به جرایم ضد بشریت که در کنونشنهای بین المللی تسجیل شدن و همچنان جرایم جنگی که ای در کنونشنهای چهارگانه ژنو تنظیم شده که مربوط میشه به کدام جرایم؟ جرایمی که حق بشریت یک انسان به شکل خشن سلب شده یا مورد تجاوز قرار گرفته یا مواجه با مرگ به شکنجه شدن. در جرایم جنگی مسئله کشته شدن یا سربریدن یا نگرفتن امکانات طبی اسیران جنگی است که اسیران جنگی کشته شدن، و همچنان مسئله رضا صاحب که ممنون، مربوط برمیگردم به به شما. جرایم گروهی که همی سپاس. موضوع نسل کشی است و همچنان تبعیض است که سیاست تبعیض و آپارتاید بسیار مسئله تشکر. مهم از این جرایم بین المللی. سپاس ممنون آقای دهزاد. من هر صاحب دقیقه تشویشون هم دقیقه اندیکنه و سو اخبای تا رسیه و سو اخبا دغه مشکلاتونه ستاسو ورته یاد وکړ، څه نقض حقوق بشری نسته، مشکلاتونه دي، دغه مشکلاتونه به څه وخت حل سي؟ کله چې په افغانستان کې موږ ژوند کوو، د افغانستان مشکلات ته باید ټول لاسونه سره یو کړو. لکه اوس بهګر څه خبره کوي چې دغه تعلیم او تحصیل د نجونو حق ته باید ورکول شي، په نوي تعلیمي کال کې باید اجازه ورکول شي. دا یوازې بهګر څه نه ده، دا زه خپله هم یم، ته هم یې، دا ټول ولس هغه نارېوي. په خپل نظام چارواکي هم دا غوښتنه لري چې د دغو پرمخ باندې مکاتب او تعلیم او تحصیل هر څه خلاص اجازه ورکول شي. خو زه بیا دا ځای وایم چې کله چې هغه مشکلات چې آینده کې پېښېږي اوس یې باید موخې ته رسیدګي وشي. لکه زه په دې اند باندې یم، کله چې دغه مخ شپو کې تاسو په دې شاهدان یاست چې طبي انسټیټیوټ ته د نجونو نوملیکانه وسوله، دا یو ښه پرمختګ و. او زه په دې اند باندې یم چې دوی به په دې باندې طرحه جوړه کړي، کار ورباندې شوی ده. کله چې مشکلات خلاص شوي دي او بیا به نو خود اجازه ورکړي، ځکه مخکې دا هم بند و. دغه رقم ته که د مکاتب او تعلیم و تحصیل هر رقم څومره چې کار ورباندې تیز روان شي او کله چې پیشرفته کار ورباندې وشي، که داسې ډېر لږ وخت کې به دې شي ته رسیدګي وشي. زه وایم چې کله چې د بشر د حقوقو په اړه باندې د چارجمنټ دغه ورکوي، راپور ورکوي، دغه لپاره که چیرې دی له طالبانو سره کښېني او هغه څوک چې په اړه باندې شکوک لري، واهمه لري، طالبانو ته دې پیش کړي، یا هغه څوک ورسره کښېني چې هغه یوه جنبه ولري. اوس ګوره، په دوحه کې غونډه وسوه، جوړه سوله، هغې ته داسې خلک تللي وو، داسې ښځې وو، نارینه تللي وو، سنې به مدني جنبه لرله، نه ولسي جنبه، نه سیاسي جنبه، نه د یو چا نمایندګي کوله. دا هغه څوک وو چې هغه یعنې هلته چې په بهر کې سره کښېني یا په دوحه کې لکه مخکې پوکې سره کښېناستو، دا هغه څوک دی چې هغه د افغانستان په درد نه دي، دا نه د طالبانو لخوا دی او نه هم د بین المللو لخوا سي. هغه څوک سره کښېني چې هغه په صلاحیته واک او ځواک ولري. هغه خلک چې هلته سر ناستو، هغه ته دا معلومات هم نه کېږي چې دلته کوم څوک په قصاصېږي یا حدود ورباندې جر کېږي. دا د شر له اړخه تر کومه حده پورې دا واقعیت ده او په څومره دغه په شریعت کې دې ته کار ویل شوی ده، دوی په دې باندې هم نقضونه کوي او دې ته هم نقض وایي. حالانکه د افغانستان اوسنی حکومت الحمدلله دا برحاله مرکزي حکومت لري، په
ټول جغرافیه باندې افغانستان باندې حاکمیت لري او هغه حکومت چې په مرکز کې اوسه هغه په سرحد کې په صفر نقطه باندې هم جار کیږي له دغه حکومت څخه څوک بیا زوام سه هغه څوک چې ورسره وهمل لري د سر سره کې دنیا د خبرو سره شریک کی په دې باندې کولای شي چې هر مشکل حل شي او په ډیر لیک وخت کې وکولای شي څنګه د بشر حقوقو یو پلمه هم لمزه څخه ولاړ شي او ډیر ضرب وکولای شي چې افغانان سره تفاهم ته ورسي. بله، فکر کوئ دا مشکلاتونه به حل سی ډیر زر په ییر صاحب ته اشاره وکړه چې نوی کال مخې ته ده، باید مکتبونه شروع سي. تاسو نظر به څه وي دي ته مکتبونه به شروع سي کنه؟ دا خود مقامات او هغه مقامات او هغه ارګانونو خبره ده چې هغه ورپورې مربوطې خو موږ چې څومره معلومات پکې لرو زه په خپل نظر باندې دا وایم چې کله چې چا سره مخکې نو هغه هم دغه ځای وایي چې مشکلات حل را پیدا شي ان شاء الله اجازه ورکړو. دا کله چې طبي انسټیټیوټ د نجونو نوملیکانو شروع سو له زه په دې اند باندې مسې دغه رقم بیا تعلیمات او تحصیلات هم د نجونو پر مخ باندې ان شاء الله خلاص شي. بله، په هغه څه سازمان ملل و یا شایعه او پروپاګاندا زبی مجاهد صاحب دې ته ویل زده پروپاګاندونه دي سرپرست حکومت ته واقعا دا یو نه کله چې اسلامي امارات واک ته رسېده لږه تر اوسه پورې موږ دغه څوره کورونو شهیدان یو دغه وړاندې کیږي او په دې کې تاسو شواهد نه دي تر سترګو شوي چې دا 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 د طالبانو لخوا څخه نقدونه دي او دې ته باید حل لاره پیدا شي. زه وایم چې د بشر حقوق ځان ته مسله د افغانستان که څوک حدود جاری کوي یا قصاص جاری کوي دا ګور مو ته افغانان او مسلمانان په افغانستان کې ژوند کوي او په دې باندې هر څوک خوشاله کیږي هر مسلمان ځکه قرآني آیات او مصداق هم دغه شی دي خو دې ته هم نقدونه ول کیږي کله چې دغه هغه سره پرتل کې پرته نقدونه د دې اقوال د دې راپورونو بیرته نقض ده چې افغانستان په اوسنی وضعیت باندې کیږي. ډېره مننه من هر څه بیا برابر ګرځ تاسو ته پیګیر صاحب. حالا فکر میکنین که سازمان ملل در پی توطعه است علیه حکومت فعلی افغانستان و بی خبر از آنچنانه که گفته میشه همواره آنهایی که در بیرون از کشور است و در غرب هستند بی خبر هستند از واقعیت های عینی افغانستان؟ ببین مدام یک اونا 100% از حالات افغانستان با خبر هستند و چند موضوع رو به مو سازمان حقوق بشر، سازمان ملل متحد هم میگم. ببینید خب خودشان میگن 98% مردم افغانستان زیر خط فقر هستن. میگن روزانه یک وقت نان میخورن. ولی 80% کمک‌کار بالای ما قطع نمودن. چرا؟ آیا خود از این نقض حقوق بشر نیست؟ که هست؟ چرا میرون خود یادآوری میکنن؟ یا هم یک ظلم است بالای مردم افغانستان. پس خودشان هم میگه سیاست یک طرف ولی کمک‌ها رو به مردم افغانستان ما باید جاری بسازیم، جاری داشته باشه که ندارن. 80% کمک‌ها رو قطع کردن و هر ماه اعلان میکنن که ده ای ما 10 میلیون کم شد، ده ای ما 5 میلیون کم شد، ده ای ما 1 میلیون افغان از کمک های ما بهرمند نمیشن. این نقض حقوق بشر نیست. ما در مجموع ببینیم خب از راست پرسان بکنیم باور کنیم ما سنمی حقوق بشر، حقوق زن و حقوق اطفال یک کلش در روی کاغذ بسیار معقول و مقبول نوشته است. ولی ابو کسایی که این نوشته کردن اونا یکی از ناقضین، یکی از قاتلین مردم جهان، نمیگم افغانستان، مردم جهان است. ولی به این معنا نیست که ما خود براعت بتیم در پولیش ما مکاتب بسته کنیم. به این معنا نیست که مثلا یهودا مسلمان ها رو کشته میره ما اینجا انتقامش از مردم خود بگیریم. به این یا مرف درست نیست. ما شما فکر بکنیم که همی حقوق بشر نیست، حقوق اطفال نیست، حقوق زن نیست، هیچ ما بهش پابند نیستیم. ولی به خاطر آینده خود، به خاطر امروز خود، ما به خاطر کشور خود، به خاطر مردم خود، ما باید چی بکنیم؟ پیشتر منها چه اشاره کرد سر نماینده ها. حالا نماینده ها رو مردم افغانستان تعیین کرده بود؟ نه. امارت اسلامی تعیین کرده بود؟ نه. قبو غربی ها تعیینشان کرده بود و مجب رفتن. این از روز اول ما چیغ میزنم که
نماینده های اصیل مردم افغانستان از داخل افغانستان بیزاد صاحب آزرده نشه، از داخل افغانستان باید برن، به خاطر صدای یتیم و صدای بیوزن، صدای گرسنه را هر روز من میشنوم. نه او کسی که بازا میگم بیزاد صاحب قفرشه، اونا در رسانه ها میبینن، ما هر روز روبروستم با این مشکلات. دختر ما از مکتب مانده، نه او کسی که از امریکا و اروپا و ایجا با بسیار با کش فش میرن و اشتراک میکنن و پس میرن دموجه. و باور به خدا داشته باشین که اگر افغانستان هارمیام شو دیگه نمیه، ولی به نمایندگی من میره اونجا صحبت میکنم. میره باور دارم که افغانستان آرامی است، بیخی جمهوریت دوباره میره دیگه پس نمیه، ولی به نمایندگی من میره صحبت میکنه. یه هم ظلم است. و هی که امارت اسلامی افغانستان هم انتقام امو زن از ما بگیره، یا هم ظلم است. خیلی 30-40 میلیون که در داخل افغانستان هست، یک قربانی، یه دفعه ما قربانی غنی باشیم، یه دفعه قربانی خلقی باشیم، یه دفعه قربانی مجاهدین باشیم، یه دفعه قربانی غربی ها باشیم، یه دفعه قربانی شرقی ها باشیم، از ما چی میمونه؟ هر کس زورش در خارجی نمیسته، میاد در فرق افغان خود میزنه. یا هم رای حل نیست. ما خود ما باید یک بار فکر بکنیم که اگه دختر ما، اولاد ما، بچه ما، مادر ما، خواهر ما باسواد باشه، آیا این به خاطر آینده ما گپ خوب نیست؟ که هست. های آمیار مردم علمان در بسته ولسوالی هاش بگرد یک دکتر زن پیدا نمیتونی. آیا بر خانم های مایی فایده داره؟ نی. هنوز دختر افغان، زن افغان بطه بیاره از کوها. آیا بر ما خوب است؟ ما درست است که باید به ترتیب حق زن بخواهیم. ما دیگه وردوا ندارم که وزیر شوه. نه برادر، از اقل برق برش بته، گاز برش بته، کودک از بته اردن بیغم شوه، دکتر برش روان که کود سر اولاغ میارش تا ولسوالی و دورا میموره. همیار خوب باید بتیم، این خوب ما خود ما داده میتانیم، چگونه داده میتانیم که بانیم که مردم دخترها در پانتون برن دکتر شون، معلم شون، هر کاری شون، کنا برن خدمات با مو قریجات خود بکنن. اینی ما میخواییم. تشکر پگیر صاحب، برمیگردم با شما. آقای دزاد، فکر میکنین تنها بنبست که در حال حاضر وجود داره میان جهان و همچنان در حال حاضر در افغانستان تنها مسئله حقوق بشری به ویژه حقوق زنان است و یا مشکل دیگه هم وجود داره؟ نه، طبعا یکی از جهات مسئله است. ببینین فعلا افغانستان در واقعیت هم در حالت تجرید جامعه بین‌المللی قرار داره. دولت افغانستان فاقد یک دولت به مفهوم حقوقی که به اساس تعریف حقوق اساسی است، فاقد یک دولت و فاقد یک نظام است، چون دولت به مفهوم حقوقیش در نتیجه 15 مگس 2.5 سال قبل از بین رفت و فعلا حکومت دفکتو است. و موضوع مشروعیت حقوقی، بحران مشروعیت از لحاظ حقوقی، بحران عمیق اجتماعی، مسئله فقر، ده ها مسائل هستند که اینا باعث از این میشه که افغانستان در تجدید جامعه بین‌المللی قرار بگیره و طالبان حاضر نیستن که در این قدم بگذارن در جهت از این که چگونه میتوان کانال های جدید را برای تعامل با جامعه بین‌المللی باز کرد. متاسفانه مشکل همون مشکل است که آقای دزاد صاحب، تلاش ها اماره مطرح شده سوی حکومت سرپرست که تلاش ها جریان داره، روابط خوب میخواهد با تمام کشورها، حاکمیت فعلی افغانستان به شمول ایالات متحده، ولی در قسمت برسمیت شناسی تعامل رسمی یک سلسله کارها سهلنگاری از طرف کشورهای دیگه است در حال حاضر.
ما فکر می کنم که قضیه اوتول نیست، به خاطر ازی که شما تمام مصاحبه ها، عملکردها، پالیسی طالب ها و یک حکومت که بر بنیاد یک ایدولوژی توسط یک گروه محدود، یک جامعه 40 میلیونی رهبری شود، اینا مسائل است که قابل بحث هستند، قابل گفتگو هستند، قابل عزیز که با یک اجماع مشروع، با تفاهم، با علاقات خود افغانی. من نمیگم که هر روز سر مسئله ملل متحد، نه، به خاطر افغان، برای افغانستان، به خاطر رفع بحران مشروعیت باید حکومت طالبان قدم بگذارند. یکی از مسائل عمده که ای در تمام اسناد انجمن سراسری اقلان افغانستان به تکرات انعکاس پیدا کرده، عدم موجودیت زندگی قانونی در وجود یک قانون اساسی موقت است که میتونه که اولین قدم در ایجاد کانال، باز کردن کانال مشروعیت و رفتن به طرف خواستهای مردم افغانستان، به طرف حاکمیت ملی. حاکمیت ملی به مفهوم حقوقیش ای صاحب اصلی از این مردم افغانستان است که باید به طرف ای حاکمیت رفت، قدم گذاشت. به طرف مشروعیت وقتی که میگیم باید با احاد ملت تفاهم صورت بگیره. با احاد ملت کی است؟ اونمت که در اسناد آقای رابرت بنت، ریچارد بنت آمده، اونا هفته قبل با تلویزیون ما هم یک مصاحبه خوبی را داشتن، این مطالب مطرح کردند که در افغانستان مسئله تنها زنها مطرح نیست، مسئله کثیرالقومی بودن افغانستان مطرح است و بر انمی یک اجماع وسیع که بر اساس خصوصیات خاص و مغلق و پیچیده جامعه افغانستان باید اجماع ملی به وجود بیاید و حکومت به اساس یک قانون اساسی وقتی که با وجود بیاید خود به خود نظام سازی و دولت سازی شکل میگیره و این هم یک پروسه است. به این خاطر مشکل تعامل با جامعه بین المللی، مشکل تعامل طالبان با جامعه ملی، مشکل طالبان با یک جهت که تنها و تنها محدود میفهم، همه چیز محدود میسان به امو شریعت که فقط ایدئولوژی القی طالبان است و ما ایره بارها گفتیم که در بحث های فقهی باید به طرف بحث ها رفت، باید کانال ها را باز کرد، صحبت و تفاهم صورت بگیره که مشکل در کجا هست و چرا ما همه چیز محدود میبینیم از چوکات موضوعات که 500 سال، 600 سال، 700 سال قبل گفته شده و هنوز به اساس از استوار هستیم. جهال که شما مقایسه کنین این حکومت با ده ها حکومت های اسلامی که در اوج هم شریعت مسلط است اما بر بنیاد یک قانون. شما ببینید که تغییراتی که در عربستان سعودی روی ضرورت به وجود آمد، این یک تجربه باید بگیرید. یک دموکراسی با وجود که قلابی و محصول دوره استعمار انگلیس در پاکستان، ولی باز هم ببینید که یک دموکراسی وجود داره و به این ترتیب این ابعاد وسیله داره تبعی این مشکل. ممنون، تشکر آقای دهزاد. من هر صاحب بوسینی وقت که آیا افغانستان بنبست کشتون لری او پینزوا که دکنه ده هر چه خپل نظر او زور ده احترام لرم، لیکن ده افغانستان اوسنی وضعیت چې موږ په داخل کې یو حال نه ګورو دا فکر سبب دلته وجود لري. د بشر د حقوقو د نقص خبره که هر څوک وکړي او بیا بیرته پوښتنه ځینې وکړي ستې راته مثال وړاندې که په کوم برخه کې دی هغه د مکاتبو او د نجونو دغه موضوع را مخته کوي. زه وایم چې یو مادیات دی او یو هم معنویات دی. د معنویاتو لپاره موږ وګورو چې ښځه ته څومره حقوق همدغه نظام ورکړی ده او په څومره سترګه په کومه سترګه باندې ورته کتلی دي. په مادیاتو کې خو هغه د ډېر شیان شته. زه وایم چې کله چې په افغانستان کې نور هر څه شاته پرېږدو، یوازې ښځه راواخو چې ښځې ته څومره کار شوی ده. ښځه په افغانستان کې زموږ مور ده، زموږ خور ده، زموږ لور ده، زموږ ورېندار ده او زموږ د کورنۍ یوه مالګه ده. همدغه ښځه ده چې اوس په دغه دوه نیم کلنۍ دور کې له اخلاقي فساد څخه نه کړېږي. همدغه ښځه ده چې اوس په بدو کې نه ورکول کېږي. همدغه ښځه ده چې اوس په میراث کې حق ورکول کېږي. همدغه ښځه ده چې اوس په محکمه کې د دې غږ اورېدل کېږي. همدغه ښځه ده چې په افغانستان کې اوسنی نظام ورته د قدر په سترګه باندې ګوري.
خو راځو دې ته کله چې موږ وایو چې د ښځو سره دغه توانایي یا د ښځو سره دا کار کله چې موږ دومره تحولات راوستلي دي یا راولو یا تر نظر مو راځي بیا په دې باندې خو ډېر کار سوی ده. دې ته به نور هم وخت ورکوو چې نور څنګه کولای شو چې موږ دغه قشر ته پیشرفت ورکوو. زه وایم چې کله چې د اسلام له نظره څخه چې موږ همیشه دا خبره کوو چې اوس په سعودي کې اسلامي حکومت ته په پا پاکستان کې ده په فلان کې ده په فلان کې ده، ولې موږ په خپله باندې یعنی هغو ځان ته یو حکومت جوړ کړی ده او سعودي خپل ځان ته یو حکومت جوړ کړی ده، موږ په خپله باندې افغانان یو، ولې موږ ځان ته حکومت نه جوړو؟ کله چې موږ په داخل کې حکومت جوړوو هغه باید زموږ په خوښه باندې، هغه باید زموږ په دغه باندې نه یي، یعنې د بل چا په اشارو باندې نه یي، د بل چا کافي نه یي. موږ چې په داخل کې کوم حکومت ولې لرو یا نظام جوړوو یا دا هر څه تر رسیدګي کوو، دا ګوره دا یو ډېر روشن فکر غواړي. یعنې کلمه سره د ښځې د دې غم یي چې دا باید مکتب ته ولاړه شي، لما سره د دې غمې چې دا ښځه باید یو انسټیټیوټ ته ولاړه چې نوملیکان ورته وکړي، لما سره د دې حق د دې سوچ او فکر یې چې دغه ښځه باید بازار ته راوځي، خو د دې حق هم باید فکر هم باید راسره چې دا ښځه بازار ته راوځي په کومه توګه بازار ته راشي او بیرته په کومه توګه باندې کور ته ولاړ شي، که دغه ښځه سفر کوي په کومه توګه باندې سفر وکړي بیرته په کومه توګه باندې پر امن او باثبات ته راورسي خپل کور ته باعزته، چې سبا نه حکومت ولي په مشکل کې واقعي نه ما او تا په مشکل کې واقعي. زه یو مثال درته وایم چې مخکې د ښځو یعنی هغه نارې تر ډېرو په رسنیو کې د ښځو دغه وای چې موږ عدالت غواړو او موږ ته د حق راکول شي، موږ د عدالت په لټه کې یو. نن به تاسو دغه ناره نه اورېدلې؟ اوس ګوره بعضې ښځې دلته کله چې ونیول شي هغو ښځو تر شا خامخا دغسې یو کړۍ لاسې چې هغه یې دې ته راپارولي، خود د افغانستان ښځې یو تعلیمي مشکل به خامخا لري. هغه زه هم درسره منم چې هو تعلیم د نجونو حق ده او حکومت خو هم تر اوسه پورې د دې داسې نه دي ویلي چې مطلق به دا تعلیم بند د دې پرمخ باندې، ولې کله چې مشکلاتو ته رسیدګي کوي بیا ورته اجازه کوي. زه وایم چې د افغانانو ښځو ته همره اندازه کار لکه شریعت سي ورته ویلی ده یا قرآن سي حق ورکړی ده. اسلامي امارت په ټول توان او طاقت سره زه چې څومره شواهد په دې باندې لرم یا څومره معلومات زه پکې لرم تر هر چا یې لومړیتوب ورکړی ده، د قدر په سترګه باندې ورته کتلی دي او نور هم کولای شي په دې اړه باندې پیشرفت ورکړي، ځکه ښځه هغه څوک ده چې زما او ستا ژوند ورسره جوړیږي، هغه څوک ده چې ما او تا یې د دنیا ته راوړی، هغه څوک ده چې ما او تا به د په غېږ کې لوی کړی یو، دا یو غټ درس راکړی ده. په وخت سره به وکولای شو چې د هر څه تر رسیدګي اوسي او دې ته د نقض نه بلکې د پیمالې په نظر باندې نه بلکې د یو کادر په سترګه ورته وکتل شي او دې ته هغه حقوق نور هم اسلامي امارت ورکړي چې هغه به په ټوله دنیا کې دغسې یو مثال دی. نه یې مننه من هر صاحب بر جنبندی تا برای گرزت است پیر صاحب، حالا بس را جنبندی میکنه، راه حل چی میتونه باشه برای وضعیت فعلی افغانستان؟ راه حل خود افغان هست، کلی مشکل مردم افغانستان هم همیجه هست. من ها شد هم بوده گفت ما که با اکثریت با تمام تقریبا رهبری امارت اسلامی افغانستان در کابل که هست اینمی نظر دارن که باید شود، ما منتظر از بی باید هستیم و خوب است که من ها شده و میشد از یک دفاع کرده میگه که باید مقاطع باز شود و من ها شده میگه که چرا بحث ها همیشه نمیست، خب بیایی کمیر از بین ببره این بحث سرش، من هم بیغم باشم، من ها شده هم بیغم باشم، بیزاد شده هم بیغم باشم، دیگه این بهانه رو مخو گفتم دسته تبر ما هستی که بهانه رو دست جهانی ها دادیم که در فرق ما بزنه، بیاین که بهانه رو دیگه از بین ببریم که دیگه ما سر از این بحث نکنیم و همیشه بحث بکنیم که این مکاتب باز است، دخترها چگونه درس میخونن، پوانتونا باز است، هر سال بیشینیم بحث کنیم که مثال ما 5000 دکتر اضافه شد، 10000 معلم اضافه شد، بیاین سر از این بحث بکنیم، کل مردم افغانستان هم اینه میخواه. ولی این چی وقت میشه که ما خودمون باور کنیم نه امریکا در قصه مردم افغانستان است، نه روس، نه چین، هر کس دنبال منافع خود است، نه حقوق بشر، نه حقوق زن، نه حقوق اطفال. بیشتر گفتم هر روز اعلان میکنند که اطفال افغانستان در یوهای سرک است، خب بیایی کمک کنیم،
سر ما کمکارم قطع کنه میتارین تا خود ما مشکلات داخلی که در افغانستان داریم گرد هم یک جای نشیم، سر از این بحث نکنیم، میره حل نکنیم، اگه باز منتظر پرزه های امریکا و کشورهای همسایه و بیگانه باشیم باور کنیم یکشان به ما یک خط صحیح روان نمی کنن. همه ایشان می خواهد که از این افغانستان، از این جغرافی افغانستان که همه چیز داریم از این یک لومه چرب بگیرن. تشکر. دهزاد صاحب، بس را جمع نمی کنیم، دیدگاه شما چی از عنوان راه حل چی باید شود در حال حاضر؟ خب یک گفته مشهور است که میگه هر کس به فکر خیش است، کوسه به فکر ریش است. ببخشید که حرف بد سر دوستان نخوره. در افغانستان متاسفانه کشورهای زی داخل، کشورهای همسایه، چین، روسیه، کانادر و خود ایالات متحده آمریکا، هر کدام از اونا بدون شک در قضیه افغانستان دنبال منافع خود هستند و یکی از عوامل بحران در افغانستان در طول 45 سال امین ها بودن. عامل ارسال سلاح ها، عامل ارسال بم ها، عامل ارسال راکت های سکر و ده ها چیز اینا بودن و اینا منافع خود را در اون زمان هم تامین کردن. حالا افغانستان در 45 سال در تداوم در قربانی و تداوم سیاست های جیوپولیتیک از کشور ها قرار دارند. طبعا که من تاکید میکنم که مسئله افغانستان در قدم اول باید توسط خود افغان در افغانستان حل شود. رای حل از این اما تو که چندین بار گفتم فعلا توب در پیش پای طالب ها است و طالب ها باید این مسئولیت درک بکنند که به طرف اجماع ملی برند، به طرف باز کردن کانال مشروعیت با خود و با مردم افغانستان بکنند. ما مسائل کنونسیونال رو یاد بارها گفتیم بگذارین یک طرف میگذاریم، مسائل ملی، ارزش های بزرگ ملی، احترام به افغان و هموطن افغان ما، احترام به حقوق حق و انسانی زن و مرد افغان، این باید تامین شود، قانونیزه شود و اید ما بارها از نام انجمن ما مطرح کردیم و ما باید یک شاگرد حقوقی را با دلایل، با فاکت ها و با صحبت های وسیع میتونم توضیح بدم که چرا صحبت های ما در این مسئله برحق است و آنچه را که سیاست طالب ها فعلا پیش گرفتن متاسفانه که در پالیسی های عمومی افغانستان ناکام هم هستن و برحق هم من نمی بینم ایشان. تشکر. ممنون آقای دهزاد. من حال صاحب دست و دیدگاه چه در چه وقت با در مشکلاتون حل سیه و در حل آره بسه بی؟ در خبری د افغانستان وضعیت له نورو وضعیتونو سره فرق کوي، ځکه افغانستان افغانان دی. کله چې افغانان دی، افغانانو بیا په تاریخ کې دغسې یو مثال پېښ کړی دی ځان لپاره، چې حقانیت او استدلال او هغه هڅه چې دی کوي هغه په ټولو توان سره دا کړې ده چې څنګه وکولی شو افغانستان په پښو باندې ودروو، او دغه افغانستان بیا داسې یو افغانستان و چې هغه بل چاته له مالي لحاظه، اقتصادي لحاظه، امنیتي لحاظه، داسې نورو لحاظو، سیاسي لحاظه څخه بیا پر نورو تکیه ونه کړي او دغه افغانستان په خپلو پښو باندې ودروي. زه وایم چې کله موږ یو پیشرفته افغانستان غواړو او دغسې افغانستان غواړو چې هغه له هره لحاظ څخه په خپلو پښو باندې ولاړ وي او بل چاته د سوال لاس نه وي اوږد کړی، هغه بیا وخت ته اړتیا لري. زه وایم چې څومره زر کېږي چې په دغو شیانو باندې چې کله په بهر کې ورته اشاره کېږي، دغه درې مشکلات نور په افغانستان کې الحمدلله داسې مشکل نه له کوم وزارت څخه څوک سر ټکوي، صرف معرف و تحصیل و عالي تحصیلاتو وزارت ته او دغه د کار زمینه د ښځو ته. دغه درې وزارتونه دي انشاءالله په ډېر لږ وخت کې چې دی دغه خپلو مشکلاتو ته حل لاره زر پیدا کړي، دغومره به زر دغه کار ته رسیدګي وشي. خو که موږ داسې وایو چې د یوې میاشتې کار دې په یوه ورځ کې وشي، د یو کال کار دې په یوه میاشت کې وشي، دا به بیا د مشکل حل ځکه نه وباسو. اوس ګوره، په سرتاسري د افغانستان کې تقریبا زیات او کم 400 ولسوالۍ دي. په دغه 400 ولسوالیو کې ته وګرځېږه، ټول پوښتنه وکړه چې ښځه ډاکټره څو پکې ستا. ګوره، په جمهوریت کې د هر څه ته ازادي وه، د هر څه ته حق ورکول شوی، داسې ملګري وایي کله. خو اوس هغه ډاکټران څه شوي، هغه معلمان څه شوي، اوس خو په ولسوالیو کې یوه ډاکټره موږ ښځینه نه لرو. زه وایم چې کله ورباندې زیات کار وشي، په عم کې ورباندې
کار وسی بیا به هغه خزه هغه ډاکټر هغه معلم هغه قشر هغه بل افغانستان څخه پینس پکې هغه بل ځان یوټیوبر او ټیک ټاکر نه جوړي هغه بیا د افغانستان د جغرافي لپاره کار کوي خدمات به ولسته باندې کوي بیا به د ډاکټر د رنزوران او د مریضانو په درد باندې خوري او معلم او د شاګردانو په درد باندې خوري همدارز هغه څه چې ما او تاسو ضرورت رو راغه ضرورت به مو رفقيږي الله تعالی ان شاء الله ټول مشکلات حل کړي په ډېر لږ وخت سپاسګزارم از مهمانان در این بس آقایان هر یک محمد سلیم پیگیر رئیس حزب متحد فکری افغانستان بصیر دهزاد استاد پیشین دانشگاه کابل و معاون انجمن سراسری حقوقدانان افغانستان و سید منهاج آقا آگاه مسائل سیاسی از زورتان باخر خط و از شما بینده ها نیست سپاس که تا این دم برنامه را بیننده بودین وقت بخیر خدا نگهدار.